هغه څوک چې د موهید وي وړ کسان وي هغه ځوانان چې د افغانستان راتلونکی جوړوي هغه به په هغو کارونو کې ګمارل کېږي چې هغه د افغانستان د راتلونکي په درد وخوري نه د وکیل نه د وزیر نه د متنفذ خپلوان دوستان او هر څوک چې په دې کې کړی. د کندهار د ملي ټلویزیون لوی درنو لیدونکو السلام علیکم. نن پنجشنبه د 1319 هجری لمریز کال د جوزا غبرګولی د میاشتې څلورمه او د 2018 کال د اپریل د میاشتې 25مه نیټه ده. پتمن لیدونکو ساس پام راګرځو د نن شپې خبري مجلې ته. خو په پیل کې هم د څو مهم خبرونو سر ټکی. کندهار والی په جړی ولسوالۍ کې 15 پروژې ګټه اخیستنې ته وړاندې کړې. د افغانستان د بې سرحده ډاکټرانو عمومي مسؤول کندهار والی سره وکتل او د علي کندهار ولسونو د افغان ځواکونو په ملاتړ پراخه غونډه وکړه. اوس هم بشپړ خبرونه وایاند عبدالرحمن قسمت. بسم الله الرحمن الرحیم. کندهار والی په جړی ولسوالۍ کې 15 پروژې ګټه اخیستنې ته وړاندې کړې. کندهار والی تورن جنرال ارکان حرب زلمی ویسا په جړی ولسوالۍ کې د څلورو ویالو او د انارو د 115 اجربه باغونو پروژې ګټه اخیستنې ته وړاندې کړې. شغلی ویسا د ولایت مقام د ټولنیز چارو د مرستیال جغلالی د سګری په ملتیا نن جړی ولسوالۍ ته سفر کړی وو او هلته د پوډ زون په مرسته بشپړې سوې پروژې ګټه اخیستنې ته وړاندې کړې. په دې اړه ساس پام راګرځو د عبدالقاهر پیوستون چمتو شوي ریپورټ ته. اړوند غونډه چې د جړی ولسوالۍ په انګړ کښې جوړه سوې وه پکښې د کندهار والی تورن جنرال ارکان حرب زلمی ویسا د ولایت مقام د ټولنیزو چارو مرستیال اجا غلالي دستګیري د ولایتي شورا مرستیال عبدالقیوم بارکزي د یو شمېر دولتي ادارو رئیسانو او استازو د جړی ولسوال او امنیه قومندان او په سلګونو خلکو برخه اخیستې وه. په پیل کښې د جړی ولسوال سید جمال اغا په ولسوالۍ کښې تر سره کړو فعالیتونو ستونزو او راتلونکو پلانونو اړوند معلومات ورکړل. هغه وویل په دغه ولسوالۍ کښې د فورزون پروګرام له لارې 45 بېلابېلې پروژې پلي سوې او د ملي پیوستون په مټ 318 شوراګانې جوړې سوې دي. ولسوال زیاته کړه چې په دې وروستیو کښې یې 15,000 جریبه ځمکه د غاصبینو له منګولو څخه خلاصه کړې او له جملې 15,000 جریبه خلکو ته په اجاره ورکړې ده. په جړی ولسوالۍ کې زیاته کچه دولتي املاک شتون لري چې تر دې مهاله 15,000 جریبه دولتي املاک د غاصبینو څخه خلاصه سوې ده. د جړی ولسوالۍ ولسي مشرانو او ځایي ځوانانو ول په جړی ولسوالۍ کښې زیات پرمختیایي کارونه سوي او اوس هم یو شمېر ستونزې سته چې باید د حل په موخه یې مسؤلین هڅې وکړي. جناب والي صاحب، د جړی ولسوالۍ چې ده د سولې ولسوالۍ ده او د امنیت ولسوالۍ ده، هېڅ ستونزه زموږ په ولسوالۍ کې نشته. زموږ ټول ځوانان په اسلامي، کلتوري، کاري او دفاعي بلکې د هر ډول پرمختګ وړتیا لري. موږ دلته تقریبا ټول او تمو په شوراګانو کې چیرېږي. د شورایو په دې معنا دي چې موږ د خلکو سره روابط لرو. موږ دلته د جړی په برخه کې د ولسي شورا لرو، د ځوانانو شورا لرو، د علماو شورا لرو، مشورتي بورډ لرو. د ولایتي شورا مرستیال عبدالقیوم بارکزي بیا د ولایتي ادارې څخه غوښتنه وکړه چې په ولسوالۍ کښې دې پروژې په ښه ډول پلي سي او هیڅ یو کس ته باید اجازه ورنه کړل سي چې د خلکو حق طلب کړي. اکثره پروژې دغه کېږي چې د 15,000 پروژه یو لک ډالره هلته په ولسوالۍ کې مصرفېږي او 4,000 ډالره چې معلومات موږ لرو هغه د ادارې مصارف وي. موږ وایي دا په پاک ډول باندې اوسولی ده. پخوا وخت اوس نه دی، موسسات ډېر نشته، کومکونه لږ دي. هغه لږ شی چې راشي هغه باید پر ځای باندې مصرف شي او د ولس په خدمت کې مصرف شي، د ولس لپاره دي. د اقتصاد رئیس محمد رحیم رحیمی، د زراعت رئیس سید حفیظ الله سیدی، د نشي توکو په وړاندې د مبارزې رئیس ګل محمد شکران، د پوهنې ریاست د عمومي نظارت امیر سید روح الله غه خلوتی او د عامې روغتیا مرستیال ډاکټر احمدالله فیضي هم خبرې وکړې.
دا اقتصاد رئیس ول په جړی ولسوالۍ کې دام غړی دیار لس مرستندوی موسسې په بیلابیلو برخو کې فعالیتونه کوي. هغه زیاته کړه چې په هر سیمه کې د خلکو د اړتیا له مخې پروژې پلی کیږي. د زراعت رئیس بیا وویل چې په کندهار کې زراعتي محصولات د اوبو د کمښت او زراعتي ناروغیو له وجې 30% زیان ویني. بل خو د امیر روغتیا مرستیال وایي چې په جړی ولسوالۍ کې به شپږ نوي روغتیایي پروژې نږدې وختونو کې پلی شي. هغه زیاته کړې چې په دغه ولسوالۍ کې اوس مهال درې ثابت او یو ګرځنده کلینیک شتون لري. ورپسې د کندهار ولایت مقام د ټولنیزو چارو مرستیال اجه غلالي دستګیري هم خبرې وکړې. هغه د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو سرشندنې وستایلې او له خلکو یې وغوښتل چې له خپلو ځواکونو سره دې ګډ کار وکړي. نوموړي همداراز له والدینو وغوښتل چې په خپلو اولادونو تعلیم وکړي او د هغوی راتلونکی جوړ کړي. د کشرانو اکاګانو مشران ورونه دي ستاسو د ځان ستاسو د همکاري په نتیجه کې نن دغه سي امن فضا دایره سوې ده. دغه ته موږ ضرورت لرو که غواړو چې افغانستان جوړ کړو، وطن جوړ کړو، کندهار جوړ کړو. د دنیا څکه یې د ګاونډیانو مالکو سره وسا او سیالي ولرو، نو هغه اول امنیت ته ضرورت دی. امنیت په هغه صورت کې راتللی شي چې موږ حکومت او رایت سره همکار یو. د کندهار والی تورن جنرال ارکان حرب ظلمي وسا د خلکو د ستونزو او غوښتنو وروسته خبرې وکړې. هغه د خلکو د غوښتنو پر اساس ول چې دغه ولسوالۍ سرحدات به ورته معلوم کړي او هم به په جړی ولسوالۍ کې د زراعتي محصولاتو لپاره د سړې خونې د جوړېدو هڅې کوي. د مخه د ولسوال صاحب په خبرو کې وایي چې یا د سرحدو ټاکلو د ولسوالۍ تر مابین دا واقعا اړینه ده. په دې هکله به موږ تصمیم ونیسو، دا کار به وکړو. یا مثلا د یخو خونو نه درلودل، شکر الحمدلله فضل د خدای دی، پر موږ خدای رحم کړی دی. موږ د ښو میوو درلودونکي یو، د ښو میوو د څنګه زموږ بزګران ډېر زحمتکس او زیارکښه زموږ ولس په دغه هکله یعنی د نورو په مقایسه بیا هم ممتاز دی، ځکه چې خدای پر موږ رحمېدلی دی. نو هغه د یخو خونو درلودل دا اړینه ده. انشاءالله هغه د زموږ سکتوري مسؤلین سته، هغوی به په دې هکله کوټلي او جدي ګامونه اخلي. او زه هم د رئیس صاحب جمهور په شمول د مسؤولو وزیرانو سره به دغه ستونزه کندهار والی وویل چې ټول شته امکانات به تر خلکو رسوي او له خلکو یې وغوښتل چې د خپل مشروع منتخب دولت ملاتړ جوړ کړي او په ګډه باید د ټولنې د پرمختګ لپاره کار وسي. ستاسو ځوانانو په علاقه چې د خپل خلکو سره مو درلوده، د خپل خاورې سره مو درلوده، د خپل وطن سره مو درلودله، نن دا دی د هغه پر ځای چې به پاتې و جنازې به مو اخیستلې، نن دلته سره راغونډ شوي او خپل د اعمار او بازسازۍ په هکله خبرې کوو او تصمیمونه نیسو چې په راتلونکي کې باید څه وکړو. کندهار والی او ورسره مل پلاوی د یادې غونډې وروسته د څلورو بیلابیلو ساختماني پروژو پرانیستنه وکړه. کندهار والی زیاته کړه چې یادې پروژې د فورزون پروګرام په مټ پلی سوي چې ټول ټال 322,900 اتیا امریکایي ډالره لګښت پرې راغلی. د افغانستان د بې سرحده ډاکټرانو عمومي مسؤلي کندهار والی سره وکتل. د پنجشنبې په ورځ کندهار والی تورن جنرال ارکان حرب ظلمي وسا د ام اس اف یا د بې سرحده ډاکټرانو د عمومي مسؤله جینا خپل حضور ته وبلل. په دغه لیدنه کې کندهار والی د بې سرحده ډاکټرانو ټولې هغه بشري مرستې او کومکونه چې په تیرو جنګ جګړو کې د افغانستان د خلکو سره کړي وي وستل او د دوی دوامداره او اساسي همکاري دوام یې وغوښت. پاره احمد بهیر احمدی ریپورت لري. د بې سرحده ډاکټرانو د افغانستان په سطح مسؤلې جینا پنځشنبه سهار د کندهار والی تورن جنرال ارکان حرب ظلمي وسا سره لیدنه کې د افغانستان په سطح د خپل ټولو فعالیتونو په اړه معلومات وړاندې کړل. اغلی جینا په خپل خبرو کې وویل چې اوس مهال د نری رنځ د وقایې لپاره هلې ځلې کوي او تر څنګ یې په کندهار کې د نری رنځ د تداوي ولایتي مرکز هم حمایه کوي. د هغې په وینا چې د ټي بي ناروغۍ په تداوي کې هم پراخ فعالیتونه لري. اغلی جینا په نږدې راتلونکي کې په یاده برخه کې د نویو مرکزونو د جوړولو او د رهنمایي ورکشاپونو د دایرولو معلومات
مسولیت هم وړاندې کړل. وروسته کندهار والی تورن جنرال ارکان حرب ظلمی ویسا دوی ته د شراغلاست ویلو وروسته وویل چې په تیرو څو لسیزو جنگ جګړو کې چې بې سرحده ډاکټرانو د افغان زخمیانو په تداوی کې کومې مرستې کړې دي هغه د ستایلو دي او د بې سرحده ډاکټرانو بشري خدمات یې د افغانانو د ضرورت مطابق وبلل. ښاغلي ویسا د کندوز پیښې ته په اشاره سره وویل چې بې سرحده ډاکټرانو په افغانستان کې د خپلو همکاریو په لړ کې قرباني ورکړي او په دې اړه یې د خپل اړخه خوښیني شریکه کړه. ښاغلي ویسا د راغلي پلاوي څخه غوښتنه وکړه ترڅو د کندهار په هغو سیمو کې روغتیایي خدماتو آماده کولو کې همکاري وکړي چې خلک یې د صحي خدماتو څخه محروم پاتې دي، او همداراز یې وویل چې د نري رنځ او ټیبي په له منځه وړلو کې یې هڅې د ستایلو دي او باید دا همکاري لا پراخې سي. ښاغلي والي د بې سرحده ډاکټرانو د عمومي مسؤل څخه غوښتنه وکړه چې د زخمیانو د تداوي لپاره د سلبستریز روغتون د جوړېدو لپاره هم مرسته وکړي ترڅو د ځون په کچه د زخمیانو په تداوي کې پر میرویس روغتون فشار کم سوی وي، او همدارنګه د خپل اړخه په کندهار کې د هر ډول همکاري کولو ډاډ ورکړ. د بې سرحده ډاکټرانو عمومي مسؤل هم د کندهار والي د ډاډ ورکولو څخه مننه وکړه او د وروستي غوښتنې په جواب کې کندهار والي ته وویل چې د آی سی آر سی سره په ګډه مشوره به د داسې یو روغتون پر جوړولو غور وکړي، او په وینا یې چې د روغتیا په برخه کې به د دوی اداره د ولایتي ادارې سره پوره همکاره وي. د مرسیال والی په امر برېښنا ریاست ته 3 لک لیټر تیل ورکړل شو. د ولایت مقام اداري مرسیال حاجي عبدالحنان منیب نن ماپښین د یوې ناستې پر مهال د انحصاراتو ریاست امر وکړ چې د روژې او ګرمۍ د رارسېدو له امله برېښنا ریاست ته 3 لک لیټر تیل ورکړي، او د مرسیال والی د امر پر اساس د کجکي د برېښنا مزي هم واسه شو. په اړه یې سرین رپورټ لري. د کندهار مرستیال والی عبدالحنان منیب وایي د روژې په مبارکه میاشت کې به د برېښنا ستونزه حل کړي. ښاغلي منیب وویل په کابل کې د برېښنا ریاست د تیلو تدارکاتي چارې ځنډیږي. دا چې د روژې مبارکه میاشت او ګرمي راورسېده او خلک په تکلیف دي، نو له دې امله د انحصارات برېښنا ریاست ته 300,000 لیټره تیل ورکړي. کله چې د برېښنا ریاست د تیلو تدارکاتي چارې بشپړه سي، بیا د انحصاراتو ته بیرته خپل تیل ورکړل سي. د انحصاراتو مرستیال خواجه سیف الله صدیقی وویل چې سر له سبب برېښنا ریاست ته 300,000 لیټره تیل ورکړي څو د کندهار ښار او صنعتي پارک برېښنا یو وار بیا دوام پیدا کړي. همدار ښاغلي منیب د مقرر ټینګار پر اساس د کجکي د برېښنا د مزو وصل کېدل او بیرته کندهار د برېښنا ورکولو په اړه هم ټینګار وسو. په ناسته کې د مرستیال والي لخوا ټینګار وسو چې د برېښنا په لګښت کې د تخفیف راوستل سي څو بېوزلو هیوادوالو ته د هغوی له وس سره سم خدمات وړاندې سي. د لوی کندهار ولسونو د افغان ځواکونو په ملاتړ پراخه غونډه وکړه. د پنځمه پرز په یو خصوصي سالون کې د امنیتي ځواکونو د قربانیو او د هیواد څخه د دفاع په موخه ستاینه وسوه، او هغوی د هیواد رښتینی اتلان یاد کړل. په یاده غونډه کې د جمهور رئیس د ستر سلاکار محمد داود ګلزار او استاد عبدالعلي مجاهد ترڅنګ په ولسي جرګه کې د کندهار د خلکو استازي حمید زلالي، د کندهار امنیه قمندان جنرال عبدالرازق، د هلمند د ملي امنیت پخواني رئیس تورن جنرال حمدالله نازک، د کندهار او زابل د ولایتي شورا غړو، د لوی کندهار په زرهاو قومي مشرانو، دیني عالمانو او ځوانانو برخه اخیستې وه. په اړه یې ستاسو په مرګه ګرځو د روز دیني عزیزي رپورټ ده. په غونډه کې د جمهور رئیس ستر سلاکار محمد داود ګلزار وویل په کندهار کې د امنیتي ځواکونو هڅې د ستایلو وړ دي چې له امله یې د بیا رغونې، پوهنې، روغتیا او نورو بنسټیزو کارونو د ترسره کېدو لپاره ښه زمینه برابره سوې ده. هغه وویل ګاونډي مو پرمختګ نشي زغملی او د خپلو ناروا ګټو په موخه دلته جګړه توده ساتي، خو زموږ مېړنیو امنیتي ځواکونو یې هر کله په کلکه دفاع کړې. د جمهور رئیس ستر سلاکار دغه راز وویل زموږ امنیتي ځواکونه د خپل هیواد خلکو د مال او ناموس څخه د دفاع وړتیا لري او په برخه کې ستری قربانی هم ورکړي دي. دوستانو، زموږ ناخوالی تل د گاونډیو سدي، په گاونډیو کې مستقیما باید وایو د هغه گاونډۍ چې څلور لسیزي ځان ورور هم را پیژني، ملامتیم په غاړه نه اخی، ولې پړه همیشه پر دوی باندې وي. په دې موږ تاسو ټول پیژو چې هغوی زموږ پرمختګ نسی زغملای، زموږ په ملک کې جنگ و جګړې ورانکاری کی، او په اصل کې په هغه کې سوکې ودی ته ورسېدو او دوی منځوي خواته ولاړو. د نړۍ هم ورته پام سو، خو بیا هم وایو چې موږ نه غواړو چې هغه ملک دې هم منځوي منځوي پاکستان د افغانستان په ګټه نه ده. هیله مو دا ده چې د دوی سیاسیون که په خپل پالیسی کې تغییر نه راولي، د دوی اولسونه هغه مجبوره کی او په خپل پالیسی کې تغییر راولي.
د کندهار امنیه کمانډان لوی پاسوال عبدالرازق اڅکزی وویل په هلمند، زابل او روزګان ولایتونو کې روانه جګړه یو پلانسوي جګړه ده او کستن جنوبی حوزه نامن کیږي. هغه له ولسونو مننه وکړه چې د خپل ملي امنیتی او دفاعي ځواکونو څخه ملاتړ کوي او ټینګار وکړ چې ولسونه دی په دې برخه کې نور هم مرسته وکړي. هغه د خبرو پر مهال د لوی کندهار له مشرانو او ځوانانو څخه د یووالي او اتفاق غوښتنه وکړه ترڅو د دې لارې د مرکزی ادارې څخه خپل حقوق ترلاسه کړي. دوه کال ان شاء الله په دروژه کې دوه کال پرکیږي چې موږ پر دې باندې مجلسونه کړو چې داسې شی را روان دی، دغه شی ډیزاین سوی دغسې مې ورته ویلي دي چې نوزاد سوکتیږي، مساکله سوکتیږي، سنګین سوکتیږي، دا جنګ راځي د لشکرګاه په بازار کې بیا به کښته هلمند راټولیږي، دا شی به ځي عین روزګان، دا به ځي زابل ته، دا به راځي کندهار بند داسې راټولوي چې یو هلغسې د تروریستانو په غېږ کې ولویږي. ځینې خلکو تخریب وکړي په دې کې، په هغه وخت کې په ځینې ولایتو کې هغه کړی چې اوس هم په مرکز کې ناست دي، که ده ته شی ورسېدي نو ټول جنوب تاک رسېدلی او 15 کاله کېږي د ده په خېټه کې دغه شی لویږي خو دی مړ شوی نه، یا 10 کاله کېږي. دغه سوداګر چې دا په دې کې د راځه کې یو مطلب دی، غواړي چې اپوزیسیون جوړ کړي، دی غواړي چې دا وکړي. ما ورته وویل چې دا شی در پېښېږي که اپوزیسیون یې هر څوک چې ما اپوزیسیون بولي زه اپوزیسیون یم، هر څوک چې بولي که خوا به دېر کړي. دا زما ملت دی، زما خلک دی، که د چا خوا به دېږي که نه به دېږي. مرکزي حکومت دا شی تصادفي پېښ شوی نه دی، دا یې پرې ډیزاین کړی و، د مرکزي حکومت کړی و، اوس هم په دې کې اخته دی، هغه وخت هم اخته وی. دا شی تصادفي پېښ شوی نه دی، دا یې پرې تطبیق کړی، دا یې وکړ، اوس هم دا پروسه روانه. د امنیتي ځواکونو د ملاتړ د غونډې پر مهال په ولسي جرګه کې د کندهار د خلکو استازي حمید زیلالي، تورن جنرال حمدالله نازک او د کندهار د ولایتي شورا غړي فیدا محمد افغان هم خبري وکړي. نوموړو وویل د ملي وحدت حکومت د دوو کلونو راهیسې د لوی کندهار خلکو ته په حکومت کې حق نه دی ورکړی او هغوی یې په تش وعدو تیر ایستلي. نوموړو له مرکزي حکومت څخه د امنیتي ځواکونو د حمایې او هغوی ته د جنګ پر مهال د عاجلو مرستو رسولو غوښتنه وکړه. دوی پر هیوادوالو هم غږ وکړ چې تل باید د خپلو امنیتي ځواکونو تر شا ودرېږي او د دشمن په وړاندې کلک ملاتړ وکړي. د طالب په نامه وژل کېږي، د قاچاقبر په نامه په بندیخانو کې لویږي، قومي جنجالونه در کې جوړوي، دا اوس یو نوې پروسه چې روانه ده، مذهبي جنګ در کې جوړوي چې سنی او شیعه په جنګ اخته کوي، یو لاله را روان دي، ځینې والیان په قصدن دا دعوت ورکوي چې راسه اول به شروع د کندهار کړو، غږ در باندې کړو، نه کندهار د چا د ساتیري او د جنګ ځای دی، نه د رقابت ځای دی، نه هلمند، نه زابل، نه روزګان بس دی، زموږ خلک نور درته هوښیار دي او درته بیدار دي، نه ژبنی جنګ راسه جوړولی شي نور، نه قومي جنګ ته دې پرېږدم نور، نه مذهبي جنګ ته دې پرېږدم نور. اتاکه دې ته مجبوره سو چې راستول دي، دا هغه دې درلاسه نسم چې درایخم، موږ په هلمند کې هم هلمند خپله اداره کولی شو، تی چې خرابوي خو را خراب مو کوي. اتله شوراګانې په دې مرکز کې ورته جوړې دي، بیا دغه مه واره چې زوی په چراکه، بیا دغه مه واره چې ولاړ شه په اتباعي خارجه کې پاسپورټ واخله، بیا دغه مه واره چې خپل شخصي یوه چکډم ته ځان ورسوه، وزیر د اکشافیات ته ناسته، وزیر د معارف ته ناسته، او وره د لوی کندهار په داره کم باندې تاسو جوړوئ، پر دا رقم خو به موږ شل وارې سره راټول سره کښېبل، او د ملي وحدت حکومت د پاره خو قرباني یوازې داسې نه ده چې دلته 15 پورې نمایندګان ورکړی ده چې هلته ورسره ناست هله ورځ یا رئیس صاحب جمهور ورغواړي او یا رئیس صاحب اجرایه ورغواړي. موږ ته د لوی کندهار په حقوقو کې یوازې مشاور وزیران رسېدلي دي. په هغه مټ کې چې یو څه ناڅه شته ملاتړ به وکړو، په ټولو به وکړو، ان شاء الله وسم نا وخت نه دی، وخت دی هیڅ څوک په ګرد افغانستان او پاکستان کې ولا قدر باندې وخري په زور د خدای کوم یووالی او صداقت وو پر دې باندې انتفاق وکړي. په غونډه کې د زابل د ولایتي شورا رئیس حاجی عطاجان حق بیان، د کندهار د اطلاعات او فرهنګ رئیس پوهیالي حضرت ولی هوتک او تورن نیک محمد د پاکستانی یرغلګرو په وړاندې د افغان امنیتي ځواکونو میړانه وستایله او هغوی رښتینی اتلان یاد کړه. هغوی همدارنګه وویل چې امنیتي ځواکونه یوازې نه دي، بلکې په هر ډول حالاتو کې خپل ولس تر شا ولاړ دي او که ضرورت ولیدل سي نو ټوپک په لاس سنګرونو ته هم ورسره ځي. رښتیا به سره وایو، یو څه خبرې به پاک سره وکړو. نن موږ نور داخلي ولایتونه د دا لوی کندهار تاریخ زغملای سي، غواړي را خرابوي نو راځئ لاس په اخلاص سره ورکړو. تاسې دغه اوس درې کلنې حالات ته وګورئ، دغسې مجالس
او دغه سیمه حافل د افغانستان د نیکمرغی او سوکالی زیری لري پام ډول په افغانستان کې بل خصوص په کندهار کې داسې بدی ورځ او نادری پیچې تیرې سوې دي د داسې نارواو په جایو هجوم پر جای مېړنی ملت باندې راغلی دی خو بیا هم د ځوانو امنیتي ساتونکو په برکت موږ خپله روحیه نه ده بایللې جنرال صاحب عبدالرزاق خان تا ته وایم اراده د کوم تظاهر نه لرمه چې بیا کمه یوه خبره درته کوم کم امنیتي کمربند چې په دا کندهار کې اوس جوړ دی د دغه امنیتي کمربند په رابطه باندې هر هغه څوک چې د دغه امنیتي کمربند په وړاندې په سپکه ګوري ته په همدغه ورځ باندې ته زموږ مشر یې د ولسونو ستا درشا ولاړ دي راوځي به هیرېدلی وي چې د غونډې په وروستۍ کې د کندز ولایت اوسیدونکي محمود مبارز د کندهار امنیه قمندان جنرال عبدالرازق ته د هغه د ښه نظامي مدیریت له امله ډبرینه لوحه هم د ډالۍ په توګه ورکړه او دغه راز د کندهار د امنیتي حوزو یو شمېر امیرونو امنیتي ځواکونو ورزشکارانو او د کندهار د پوهنې سرپرست رئیس محب الله قادری ته هم د ولسي جرګې له لورې ستاینلیکونه ورکول سوه د ولسمشر په حکم دوه ویتنه بندیان آزاد شوه دغه فرمان پر اساس چې ولسمشر محمد اشرف غنی د مارچ د اتمې یا د ښځو د نړیوالې ورځې په مناسبت صادر کړی وو د پنجشنبې په ورځ د کندهار د لوی محبس څخه دوه ویتنه بندیان خوشي او د 113 نورو د بند موده راکمه شوه په دې اړه انصار احمد احمدي رپورټ لري د استناب سرنوال سرنپوه عبدالرحمن کوشان وایي یا دوه ویتنو بندیانو کې درې تنه ښځمنی او 15 کوچنیان هم شامل دي چې ټول په جنایي جرمونو اخته وو هغه وایي د ښځو د نړیوالې ورځې په مناسبت د ولسمشر محمد اشرف غني د یاد فرمان په اساس د 113 نورو بندیانو چې اته ښځې او اته تنه کوچنیان هم پکې شامل دي د بند په مده کې کمښت هم راغلی چې یاد فرمان هم پر هغو بندیانو تطبیق شوی چې جنایي جرم یې درلود په دغه فرمان کې چې د رئیس جمهور له خوا څخه د ښځو د نړیوالې ورځې په مناسبت 8 مارچ په خاطر باندې صادر شوی نن د هغه منظوري د رئیس جمهور څخه راورسېدلې موږ راغلي چې په اساس کې دغه فرمان تطبیق کړو او د دې فرمان د تطبیق په اساس باندې دوه اویا نفر خوشي کیږي چې په هغه جمله کې درې ښځې دي او پنځه کوچنیان هم پکې شامل دي او دا غرنګ یو څل ډیر نفر تخفیف اخلي چې په وخت بیا اته نفر کوچنیان او اته شیزه پکې کیږي د کندهار محبس مدیر مل پاسوال حمید الله صدیقی هم په ورته وخت کې د آزادیدونکو بندیانو وغوښتل تر څو د ټولنې چوپال وکړي او د قانون منلو ته غاړه کېږدي سر تر سره ان شاء الله تاسو ځوانان لیدلې مشکلاتونه د غیر بالا جرم او د جنایتو لاس اخیستي خپل جامع ته او زه تاسو ته دا بیا هم مبارکي وایم استاد چې ښه صحت او سلامتي او ښه ژوند غواړم په خپل د فامیل په څنګ کې او تاسو نور دلته را نسی د خیره خپل جامعه ته خدمت وکړئ خپل وطن ته خدمت وکړئ خپل ملت ته آزادی دونکو ځوانانو هم له ولسمشر څخه د مننې ترڅنګ د هغه د نیک اقدام ستاینه وکړه او له نورو ځوانانو یې وغوښتل تر څو د جرم څخه ځان وساتي او د قانون په چوکاټ کې خپل ژوند ته دوام ورکړي ما جرم تر اړتیا ساده تقریبا ما ته و میاشتې تیرې کړې دي دوه کال مې کړیدو نن دا دی د خیر سره فرمان کې وځو او د ولسمشر د سرنوال او مدیر صاحب او ټول اصحاب چې کار یې کړی دی ټول څه مننه کوم جرم نو دا ښکاري چې مقصد جنگ سوي دی زما د ځوان مخته دا د جنگ ما مداخله کړې ده باید خوش شوی زره نو بیا ویني در ما بس پر رسیدلې ده ایز درنه پر د فرمان پر مو خپل وخت سره رسول دي پیغام ما غز بنام ته دغه دي چې یا جرم کی یا بیا ودا غزا ته راځي دغه وروره چې خپل کور او خپل ژوند خپل خواري پر مخ واخی خپل بچان مور پلار ته ځان سره وسا کی مقصد چې وزل پکښ په پورته نور ودا غزا ته رانې چې دا ډیر مقصد زوی نه زادي چې دوست غریب او مقصد پلار او مور اولاد دغه در شاپات چې زیر کی چې ستړي نه په وازی ته خلاصي کم څوک خطا وتلی دا غزا څخه باید عبرت واخی په بار ودا ځان کې پټول دا یادونه ورده چې کندهار لوی محبس کې سلګونه بندیان چې ښځې او کوچنیان هم پکښ شامل دي د ازادي په امید شپې ورځي او سم هلمند د کورونی چارو وزارت وای هلمند کې مو د پولیسو د اصلاح او سمون چاري پیل کړی دي د کورونی چارو وزارت اداري مرسیال په هلمند کې د پولیسو پر غټوند کې ژمنه وکړه
چې د دې ولایت د پولیسو د تشکیل او تشخیص په برخه کې پرتې ستونزې به حل کړي. هغه وویل د کورنیو چارو وزارت کې وروستي تغیرات د بنسټیزو اصلاحاتو په خاطر ترسره سوي. له هلمند عبدالرحیم مطمئن رپورټ لري. هلمند کې د پولیسو له ښوونیز مرکزه 328 تنه پولیس افسران فارغ شول چې مراسمو ته د کورنیو چارو وزارت ادارې مرستیال پاسوال امین الله له کابل راغلی و. دې غونډه کې د هلمند والی حیات الله حیات پولیسو سرتیرو ته روحیه ورکړه چې د په کول د خاورې او خلکو د ساتنې دنده لري او باید په همدې انګیزه خپل مسؤلیت ترسره کړي. د تاسې نه د زړه له کومې مننه کوو چې تاسې داسې مقدسه دنده اختیار کړې چې د تاسې یو ساعت پیره هغه سترګې چې یو ساعت د خدای په لاره کې په هغې باندې پیره وشي، هغه قدم د تاسې استوار قدمونه چې د خدای په لاره کې د وطن د دفاع او د افغانستان د دفاع دپاره اخیستل کیږي، د دې ګرد څه په چا ولویږي او د تاسې د سترګو یو ساعت پیره په تاسې باندې د دوزخ اور حرام او واجب الجنت یی. د تاسې د کورنۍ نه نړۍ مننه کوو چې تاسې د هیواد په دغه حساسو شرایطو کې دې مقدسې دندې ته راوغوښتئ او راوی بللئ. په دې غونډه کې د ولایتي شورا غړو او ولسي مشرانو د کورنیو چارو وزارت څخه غوښتنه وکړه چې د هلمند د پولیسو د تقویې لپاره په قوي اراده کار وکړي. هغوی وویل له ټولو امنیتي ځواکونو سره ولس پراخ ملاتړ ته چمتو دی، خو دولت هم باید د خپلو ځواکونو په لیکو کې اصلاحات ته جدي پاملرنه وکړي. بالاخره دا مو دنده ده چې د دې ناروا جګړې په مقابل کې وجنګیږي. نو د افغانستان ټول وسلوال فوز هغه شهیدانو ته چې د وطن او خاورې په لار کې ځانونه قرباني کړي، د دوی پاک روح ته درود او سلام ریږو، او د دوی زخمیانو ته د لوی خدای د سپېڅلي دربار د عاجل شفا او کامل شفا غوښتونکي یو. د کورنیو چارو وزارت ادارې مرستیال پاسوال امین الله کریم وویل په دې وزارت کې د موجوده ستونزو د حل لپاره د منظم استراتیژي له مخې کار روان دی او هر ډول فساد مخنیوي پاک لبه جدي کار وسی. ښاغلی کریم زیاته کړه کورنیو چارو وزارت کې وروستي تغیرات له همدې کبله و چې په دغه وزارت کې پراخ اصلاحات رامنځته سي او د غیر قانوني پر وړاندې جدي مبارزه وسی. بای اساس برادرای عزیز از شما خواهشمند هستم، بسیار با جدیت و احترام خواهش میکنم که با طفل وطن در هر گوشه و کنار افغانستان که است محبت داشته باشین، با جوان همکاری بکنین، با پیر و کهنسال احترام بکنین، از کلمات آموزنده و مملو از تجارب عزیز در بخاطر خدمتگزاری به مردم خود استفاده اعظمی بکنین. هلمند کلا هم د پولیسو د تشکیل کموالی لوی ستونزه ده. په ولسوالیو کې د عملیاتو د نه پرمختګ خنډ هم تر ډیره د تشکیلاتو کموالی بلل کیږي، خو چارواکي په ښکاره ډول دغه څه نه مني، وایي د دوی د پولیسو تشکیلات 90% پوره دي. اوس هم سپورتي خبرونه چې زما همکار اسدالله نورې وړاندې کوي. به هم شره راسته سم ساس پمره ګرځو. د نن شپې خبرتیا او ته لمړی هم د ملي اردو د جلب جس کومندانۍ خبرتیا. د ملي اردو د جلب جس کومندانۍ ټول هغو ځوانانو ته چې پلار او یا هم ورور یې د ملي اردو په لیک کې شهید شوي او د 12 سیم ته پراغه اسناد ولري خبر ورکوي چې د لوړ زده کړو لپاره هندوستان ته لیږي. نو ټول دغه ډول کسان که علاقمند دي ولري د ملي اردو د جلب جس کومندانۍ ته دي د تحصیلي اسنادو سره یو ځای ورسي. د ملي اردو د جلب جس کومندانۍ دوهم خبرتیا ټولو غزوانانو ته خبر کول کیږي چې د 12 سیم څخه فارغ وي او غواړي د ملي اردو په لیک کې دنده اجرا کړي. د افسر په توګه منل کیږي. علاقمندان دي د تذکرې او تحصیلي اسنادو سره یو ځای د ملي اردو د جلب جس کومندانۍ ته تشریف راوړي. نوملیکنه د جوزا د میاشتې تر 15 نیټې پورې دوام لري. د کندهار د کرهن ریاست خبرتیا. د کندهار د کرهن ریاست ټولو حیواني دوا او واکسین پلورونکو دوکاندارانو شرکتونو موسساتو کوپراتیفونو ته په درنښت خبر ورکوي چې خپل د حیواني او چرګانو دوا پلورنه پر دغه شرایطو برابره کړي. لومړی، هیڅ یو حیواني دوا پلورونکی نشي کولی حیواني او نباتي دواګانې په یوه دوکان کې یو ځای وپلوري. دوهم، دوا پلورونکي هیڅ قانوني حق نه لري چې حیواني واکسینونه وپلوري. دریم، ټول حیواني دوا پلورونکي او واردونکي باید د بیا کیفیت تقلبی تاریخ تیره او غیر قانونی کړنو څخه ډډه وکړي. څلورم، هر دوا پلورونکی باید مسلکي کس ته حیواني طبابت په برخه کې ولري. که یې ونه لري قانوني چلند ورسره کیږي. ټول حیواني دوا پلورونکو ته خبر کول کیږي چې ذکر شوي شرایط تر راتلونکو 15 ورځو پورې مراعت کړي. د نامراتېدو په صورت کې پلورنځي تړل کیږي او قانوني چلند ورسره کیږي، بیا څوک ته شکایت حق نه لري.
د کندهار د امنیه کمانډانی خبرتیا د کندهار امنیه کمانډانی د ټرافیک مدیریت د شهر او ولسوالۍ ټول موټر چلونکو ته خبر کوي چې د کندهار د ټرافیکو په قرارګاه کې د ټرافیک اصول او مقررات کورس لپاره نمونه د روان کال د جوزا د دریم نیټې څخه پیل شوی د ټول موټر چلونکو امر اجنس خه هیله کوي چې د نمونې پر مهال دی د ځان سره اسنی د طبیعت تذکره ولري. د کندهار د ملي ټلویزیون ډیر درنو لیدونکو زموږ د نن شپې خبري مجله پرمجزای پایتر سیشل عملتیا مننه شش په مخ کې ولري.